پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې په مکه مکرمه کې ژوندګي تیروله نو ټول ورځ بستړې رااله چې کله بشپراله کتابو کې لیکي د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په د شپې ډېر سخته وه. د پیغمبر علیہ السلام ژړا به دومره ډېره وه چې دا سینه بې خوټ کېدله. په یوه شپه دننه کې به حضرت جبرائیل علیہ السلام ورته راغلی ول ولی ربک فاصبر ته د خپل رب دپاره لږ صبر کوه. لیکن د پیغمبر علیہ السلام ژړا به نه کمېدله. بیا به حضرت جبرائیل علیہ السلام راغلی واصبر وما صبرک الا بالله ته د الله دپاره صبر کوه. لیکن د پیغمبر علیہ السلام غم به نه قرارېدی. بیا به جبرائیل علیہ السلام راغلی د الله پیغمبر واصبر فانک باعیننا ته زموږ په نگرانی کې. چې کله به د پیغمبر علیہ السلام ژړا ډېره زیاته وه نو حضرت جبرائیل ورته راغلی لعلک باخع نفسک علی الا یکون مؤمنین. ولې پیغمبره شاید ته به ځان د هلاکت و تباهی سره مخامخ کې که چیرې دا خلق ستا ایمان راوړلو ته تیار نسی ستا د دین قبلولو ته تیار نسی. تاسو د سیرت کتابونه وګورئ د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام زندگی وګورئ. د سیرت کتابو کې لیکلي دي چې پیغمبر علیہ السلام په مکی زندگی کې په دیارلس کاله دننه کې درې زره واره د ابو جیل کور ته ورغلی چې صرف ابو جیل ته د اسلام دعوت او ابو جیل ته د اسلام خبره رسول او د ابو جیل زړه اسلام ته مایله کول پیغمبر علیہ السلام درې زره واره هلته ورغلی دي. او که د سیرت کتابونه وګورئ پنځه زره واره شاوخوا پیغمبر علیہ السلام د ابو لهب کور ته ورغلی دي. یو شپه پیغمبر علیہ السلام د ابو جهل کور ته راځي. مکه مکرمه کې ډېره سخته طوفاني هوا ده. مکه مکرمه غرنۍ مځکه ده او د غرنۍ مځکې طوفان ده د هوا طوفاني او هغه طوفان دومره تیزي په دې غرو کې چې بیا څوک د کوره راوتی نسي د ډېره وهمه سهر سړی په کور کې محصور و محبوس. شپه مکه مکرمه کې طوفان ډېر په تیزي کې راغلی او مکه مکرمه کې ډېره تیزه هوا ده او ټول د مکی خلق د شپې حالت دی هغې په خپلو کورو کې محصور و محبوس دي څوک د باندې نسي راوتلی. چې کله د شپې یو څه حصه تېره سوله او طوفان په خپل شدت کې دی په خپله تیزي کې دی نو د شپې د ابو جهل د کور دروازه وټکېدله. ابو جهل حیران چې څوک دی چې په دومره مجبوري کې ماته راځي چې هغې نه د طوفان خیال ساتي نه د خپل مرګ خیال ساتي او نه د ځان فکر ورسره دی نه د خپلې زندګۍ فکر ورسره دی دا څوک دی چې دومره مجبوره دی او په دې حالت کې زما دروازه ټکېږي. چې کله د خونې سره روانېږي هغه زنانه ته وایي ورته زما دې په رب د کعبې قسم وي که دا سړی د ده د مجبورۍ په خاطر چې څومره مجبوره انسان دی چې هر څوک دی که دا سړی پر دې ځای ماته د لور د نکاح پیغام راکړي زه به د لور نکاح ورسره وکړم. چې دی په څومره سخت حالت کې ماته ابو جهل چې کله قرار قرار د خونې څخه دروازې ته راغلی چې دروازه یې خلاصه کله محمد رسول الله ولاړ ابو جهل ورته وایي څنګه راغلی ورته وایي الم یعنی لکم ان تخشع قلوبهم لذکر الله هغه وخت نه دی راغلی چې ستاسو زړونه د الله دین ته یو څه نرم سي هغه وخت نه دی راغلی چې ستاسو زړونه د الله د دین دپاره قبول د الله و دین و قبولیت ته اماده سي هغه وخت نه دی راغلی چې ستاسو توجه د الله تعالی دین ته برابره سي. ابو جهل چونکې شقي ازلي و د هغې بدبخته په قسمت کې ایمان نه و هغه یو سات کې ولاړ دی د ولاړې څخه وروسته د جواب ویلو بغیر یې ورته دروازه بنده کړه. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دروازه ته ولاړ دی ولاړ دی چې کله د ابو جهل د راوتلو څخه دوباره ناامیده سو بیا د هغې څخه وروسته پیغمبر علیه السلام د خپل کور پر طرف باندې ځي.